بس دې ډېر مخره تر نسې لنه شي ولکه خوشاله پرېږدمه انا بیا راسه چې اوبه در باندې وچ نه مور دې شو دې سه مای دې ونیوي څنګه خوند ورکوي د دې مای ځای دا نه د ده بغل زوله ده شنه دیوی بلې ورځ ته لا په مایا نو خیر لري کنه لې اې وکړه توبه مې توبه مې اوس څنګه ښه سره لکه اوس په هغه د دین قسم خمه مکو شور مکو یو منټ هغه درې لې ونی هند لې دی سوا ته خپل بستر ګول دلې دلته ګرځي ګرده مافله بیا په سره خستې دی اوهو دا خو مافل نور سره مردا ریځونه شش وی چې په مخ راغلات چیک مې سي زپار راوړی دا چیک مو خوري ګر سره په پېږي وای خدایا از مال مې سي را بچکی اما ما ته وګوره اما ته ګورې شما هاي کو رنجرې دې چې ما پک نه ور کړې وې اې تا در زور ما کار سي راخلم هیڅ خمه ما کا دا څکه په پښتنه لیکره وسه په ګولې باندې ولې ته ما سره شایسته کې کې درس پټ راکې اے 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 ویلې دل ویلې دل درځي درځي ځان درکاش ځان درکاش خاطر اس دوله ایبلګری بسوتکس اوکیس سره ته وګوره دازم او دا وزم ها دا قطیس هو دا موجه شو څه چې وې دې وسدل شو ستاسو رالسته کدی نو راغلی ما ولک د زون څخه کړي و دا خوروړک څه کې چې موږ په سر ځای راغلی ایله ونه دې کپ نظر درته چې موږ په سر راغلی او ځای بشکې دا لري خبر غاښونه به ماتسي ستی په کساز ما سر نه خلاصېږي زه و تاته وایم دوی زه ډېره پریشانه کړې یم د دوی د لاسه زه خپل د ژوند بېزاره سوم چې هر ځای له زم دوی پرا پسې چې یو محفل لاړ سم دوی الته زم دوی نه پېژنم ډېره تنګ کړې یم ولې تا نه ویل چې تاسو پېژنو دروغجنه تا خو تاسو ما ورونه یاست.